Hello and welcome back to Sajad's Learning Academy. Last lecture we have learned about 7 words. We have learned their pronunciations, functions and Pashto meanings. Today in this lecture I'll talk to you about adverb. Here we can learn what is the definition of adverb, and also we will learn some of the examples of adverb. سلامونه سجاد زده کړې اکاډمۍ ته ښه راغلاست. تیر درس موږ بحث کړی و پر باره د لغاتونو. موږ زده کړي و لغاتونه د دوی د دندو، تلفظ او پښتو معناو سره. نن ورځ په دغه درس کې به موږ بحث وکړو پر باره د adverb یا قید. موږ به زده کړو د adverb یا قید تعریف څه شی دی، همدارنګه د دغه مثالونه. So let's get started with the grammar lecture. راځو دغه ګرامري درس شروع کوو. قید یا adverb. د adverb ډیر زیات معلومات دي، خو موږ په دغه parts of speech باندې یوازې په بیسک نقاطو باندې بحث کوو. کوم چې اساسي نقاط اوسي ډیر ډیپ یا ژور په دغه معلوماتو کې نه ځو. یوازې اساسي تعریف زده کوو، همدارنګه اگزامپلز زده کوو. په راتلونکي کلاسونو کې به موږ د parts of speech په هکله باندې بیا دقیق معلومات زده کوو. د parts of speech هر یو ډول ټایپس د ټول به زده کوو. موږ د دغه روټس هر څه معلومات به زده کوو، خو موږ ته اوس بسنه کوي تر څو د parts of speech په دغه اتو برخو کې هر یو د تعریف بیرته د مثال سره زده کړو. adverb پښتو معنا قید ده، قید ته ویل کیږي. د adverb تعریف موږ څنګه کوو؟ adverb تعریف داسې دی: adverb is a word which modifies verb, adjective or another adverb. adverb موږ سره یو لغات دی کوم چې موډیفایز کوي، کوم چې وضاحت ورکوي، ایکسپلین کوي. درې شیان ایکسپلین کوي، موږ سره درې شیانو ته وضاحت ورکوي. یو موږ سره ورب فعل دی، بل موږ سره adjective صفت دی، بل موږ سره adverb دی یا قید. دغه درې شیانو ته په کل کې په اساسي ډول سره adverb وضاحت ورکوي. څنګه به موږ پوهیږو چې دلته څه ته وضاحت ورکړل شوی دی، دلته څه ته وضاحت ورکړل شوی دی؟ اوس دا دلته موږ په اگزامپلز یا مثالونو کې زده کوو. لومړی اگزامپل داسې دی: she walks slowly. په دغه جمله کې موږ سره she سبجیکټ دی، walks موږ سره verb دی او slowly موږ سره adverb یا قید دی. موږ سره اکثره قیدونه په پای کې په ly سره ختم شوي او پای ته رسیدلی اوسي. بعضې بیا داسې قیدونه هم شته دی چې په ly سره ختم شي نه اوسي، خو مګر قیدونه اوسي. په دې به بحث کوو. نو she walks slowly دلته که موږ وګورو دغه walks قدم وهل دا موږ سره فعل دی، verb دی موږ سره د جملې. slowly معنا په قرار ډول سره قید دی. نو دلته adverb راغلی دی، وضاحت یې ورکړی دی، verb ته یې وضاحت ورکړی. څنګه وضاحت یې ورته ورکړی دی؟ داسې وضاحت یې ورکړی چې یعنې دا قدم وهل په کوم ډول سره دي؟ په تیز ډول سره دي، په سلو ډول سره دي، قرار ډول سره دي، څنګه دي؟ نو دلته تاسو ته ویلي چې هغه قدم وهي په قرار ډول سره slowly. نو adverb قید راغلی دی، فعل ته یې وضاحت ورکړی دی، verb ته یې وضاحت ورکړی دی. په لومړي اگزامپل کې adverb وضاحت ورکړی و verb ته. راځو دوهم اگزامپل ته: they were so near. they were so near. so موږ سره adjective دی او near موږ سره adverb دی یا قید دی. so دلته adjective دی او ترڅنګ موږ سره near adverb دی. near راغلی adverb راغلی دی، وضاحت یې ورکړی دی څه ته؟ adjective ته. څنګه یې وضاحت ورکړی دی؟ یعنی چې څونه نږدې دي، لږ نږدې دي، ډېر نږدې دي یا بیخي لږ نږدې دي. هلته ولې so near
ډېر نږدې دي. نو اډورب راغلی دی اجکټیف ته وضاحت ورکړی دی. همدارنګه په درېیم اگزامپل کې شي رنز ویری فاسټ. شي رنز ویری فاسټ هغه ډېر زیاته تیز منډه وهي. په دغه اگزامپل کې که موږ وګورو ویری موږ سره اډورب دی او فاسټ موږ سره هم اډورب یا قید دی. موږ سره یو قید راغلی دی بل قید ته وضاحت ورکړی دی چې دغه فاسټ منډه خو تیز وهي خو لږه تیزه منډه وهي، ډېره تیزه منډه وهي، بیخي زیات تیزه منډه وهي. دلته ویلی دی چې شي رنز ویری فاسټ ډېره تیزه منډه وهي. نو اډورب راغلی دی بل اډورب ته یې دلته وضاحت ورکړی دی. نو دا اوس زموږ د نن ورځې درس پر باره د قید. موږ زده کړه د قید تعریف، قید کومو شیانو ته وضاحت ورکوي یعنی ورب، اجکټیف او اډورب، او بیا په پای کې موږ په اگزامپلز باندې سر خلاص کړ. نو ستاسې هومورک یا کورنۍ دنده اساینمنټ دا دی چې تاسې به 15 اگزامپلز د ورب لپاره جوړوئ چې اډورب راغلی اوسي، ورب ته وضاحت ورکړی اوسي. همدارنګه 15 اگزامپلز چې اجکټیف ته وضاحت ورکړی اوسي او 15 اگزامپلز چې اډورب ته وضاحت ورکړی اوسي. نو ما عزت الله صافي ته اجازه راکړئ. تر بیا ښې شوي. الله پامان.